السلام عليكم، جران من والو زي عبد الله مسوم استاذ خدمت کی دلی بیا زیر ما سائل رول میں کمنٹس کڑے ہو چونکہ کافی ریز ہو شو لے دا نن بعد سائل رول فرمائش پورا کو او غزل دچے استالے ونے استالے ونے دے او استالے ونے استالے ونے دے گلی سلا کوي گلی سلا کوي رزے چے د سائل رول فرمائش پورا کو او زمونږ هر ویډیو در سره لایک کوي په لایک کول زه ډېر زیات خوشحاله کوم. تاسو ډېره مننه ورون کوم ملګری مونږ سره نوی راغلی دي هغه زمونږ چینل سبسکرایب کوي زمونږ ویډیو در سره شیر کوي او اکثر ملګری مانا ډېر تپوس کوي چې استاد جی ستا واټس اپ نمبر خو ما ورکړی دی ډېر ویډیوګانو کې خو چونکې زه به نن نه په داسې کوم چې د هر ویډیو کې زه د خپل واټس اپ نمبر ستاسو ته ښیم 0310 510 4973 دا زما واټس اپ نمبر دی او تاسو چې کوم فرمایش وي هغه ماته په واټس اپ باندې رالیږلی شئ انشاءالله خپله نامه او فرمایش انشاءالله ستاسو دپاره به زم پوره کوشش کوم چې ستاسو فرمایش زه پوره کړم او راځئ چې ویډیو ته راپاچې زه ټول ملګري زده کړه وکړئ او دا فرمایش پوره کړو سهیل وروره ټول ملګري زده کړه وکړئ تیز موشن کے پلے گا بیا ادھر تو سلو موشن کے ہاں گلی سلا کبھی گلی سلا کبھی جو یہ پتا پسی سوری دے گلی سلا کبھی گلی سلا کبھی اوستالی ونی سالی ونی دے گلی سلا کبھی دبم نہ سٹارٹنگ دیکھا کلا بم نہ
अगेन अंतरा मिश्रा वो स्वर है अगेन अगेन صفاها راغلی دا ویډیو او تاسو بخوخه خوي او ان شاء الله نورمال ګرو فرمیشن په دې دي او ان شاء الله پریکټس کوچ او مال ګرو فرمیشن مو را پورا کو تا لا پمان ان شاء الله آباد سي